امریکا د ځنګل قانون وو چې هر زوره ور به کمزور خوړی بې قومه او بې قبیله نفر هل تجوان نسوای کولای هر چا به د خپل قبیله په مابین کې ژوند کاوه که څه هم یوې قبیله په خپل مابین کې داخلي اختلافات درلوده خو و نورو د باندنیو قبیلو ته په اتفاق وه که چیرې د نورو ځایو څخه یو څوک راغلی وای هغه چا په عربو کې انفرادي ژوند نسوای کولای تر څو چې یوې قبیلې و هغه ته جوار او امان نوای ورکړی یعنی د هغه ساتنه یې پر ذمه نوای اخیستې نو به یوې قبیلې په ښکاره او واضحه ډول اعلان وکړي چې دغه نفر زموږ په جوار او ساتنه کې دی بیا نو نورو قبیلو تعرض نه پرکاوه دا یو قسم جوار و او بل قسم بیا داسې و چې یو نفر به په خپله قبیله کې بې کسه و ورونه یا اولادونه به نه درلوده نو د خپلې قبیلې څخه په امان نسوای پاتې کېدلی نو بیا په دغه خپله قبیله کې د یوه قوي نفر څخه جوار وغوښتی او هغه که به دا د ده غوښتنه قبوله کړه نو بیا په قبیله کې اعلان وکړي چې فلانی زما په جوار کې دی بیا به پر دغه ضعیفه سړي چا تجاوز نه کاوه ځکه داسې به وګرځېدی لکه د هغه قوي سړي د کورنۍ غړی نو خلک به یا د ده څخه بیرېدل یا به د هغه مراعت کاوه هغه ضعیفه به د هغه قوي په سایه کې په امان ژوند کاوه او دغه ساتنې ته جوار ویل کېده چې موږ په خپله ژبه کې د دغه جوار پر ځای پناه استعمالوو وایو پناه یې ورکړه نو ابن دغنه و حضرت ابو بکر الصدیق رضی الله تعالی عنه ته ویل راځه بیرته مکې مکرمې ته ځو او زه تاته جوار درکوم دوی دواړه مکې مکرمې ته راغله او ابن دغنه د کعبې شریفې سره ودرېدی او د قریشو په مابین کې یې په لوړ آواز نارې کړه ابو بکر زما په جوار کې دی که څوک آزار او تکلیف ورکړي هغه د حبشانو د قبیلې څخه پر آرامه نسي پاتې کېدلی دا خبر و ټولو قریشو ته ورسېدی او حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د ابن دغنه په ساتنه او جوار کې سو څوک کار نه پلري ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د خپل کور سره یو ځای جوړ کړی وو هلته لمونځ کاوه او قران مجید به وایه حتی د کعبې شریفې سره به قران کریم وایه پر قریشو دا کار ډیر تکلیف سو او ډیر په عذاب سو خو منع کولای هم نسی ځکه دی د ابن دغنه په جوار کې دی او د قران مجید ویل او اوریدل هم نسی زغملای نو څو نفر قریش و ابن دغنه ته ورغله ویل تا ابو بکر ته جوار او امان ورکی موږ څه ونه ویل مګر دا چې دی د کعبې سره ناست وي او زموږ خدایانو ته شکنځل او بد ویل کوي پر دې صبر نسو کولای ابن دغنه چې هم کافر او مشرک وو و ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته ورغلی ویل ما تا ته جوار او پناه د دې دپاره درکړه چې د قریشو د آزار څخه دې وساتم نه د دې دپاره چې ته د دوی او د دوی خدایانو چې ته دوی او د دوی خدایانو ته بد وای ابو بکر رضی الله تعالی عنه ویل ما نشکنزل او نه بد ویل کړی دي زه فقط قرآن وایم ابن دغنه ویل یا زما په جوار کې چې یې قرآن به نه وایه حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورته ویل ما ستا جوار بیرته و تاته در رد کړی دي او زه خوښ یم چې د نورو مسلمانانو په مثل په تکلیف او آزار کې یم نه ستا په جوار کې ابن دغنه بیرته خپلې قبیلې ته ولاړی او ابو بکر رضی الله تعالی عنه په مکه مکرمه کې بې له جواره پاتې سو دا د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د نه هجرت کولو سبب و کنه دی رضی الله تعالی عنه هم په شروع کې د هجرت د پاره رهیسو په دغه وختو کې چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او د دوه اصحابو ته تکلیف او آزار ورکول کېدی نو د مسلمانانو هجرت و حبشې ته زیاتېدی د مسلمانانو ډیر نفر و حبشې ته تله او د نجاشي په پاچهی کې ژوند کاوه تر څو چې دغه کوچنی واقع پیښه سوه او په حبشه کې یې د مهاجرینو پر ژوند تاثیر وکړي هغه دا چې په مکه مکرمه کې د سورة النجم آخري آیاتونه پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نازل سوه نو دغه د بعثت د پنځم کال د روژې په میاشت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و حرم شریف ته راووتی او هلته د قریشو ډیره لو ډله ناسته وه چې په دوی کې د قریشو مشران او سرداران هم وه او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ودرېدی او د سورة النجم په ویلو شروع وکړ کفارو چې کلام الله تر دغه د مخه په صحیح شکل نو اورېدلی
ځکه د دوی پرله پسې کوشش داوه چې څوک قرآن وانوري او همیشه به ځینو و ځینو نورو ته ویل چې قرآن مه اوري بلکې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د قرآن ویلو په وخت کې غالمغال شورماشور جوړوي چې نه تاسې واوري او نه بل څوک واوري لکه څرنګه چې الله عز وجل د سورة حامیم السجده یا فصلت په 16 آیات کې فرمایي وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون يعني هغه کسان چې کافران سوي دي وای کم وخت چې محمد قرآن وای غوږ مورته نیسي او غالمغال شور ماشور جوړوي شایي چې په دغه طریقه تاسې پر محمد صلی الله علیه و آله وسلم غالب سي اوس چې کفارو الهي کلام د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مبارکې خولې څخه واورېدی هغه خپله دښمني هېره سوه د ځانه څخه بې خبره دي هر یوه په دقت سره غوږ ورته نیولی دي او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سورة النجم آخري آیاتونه ورته تلاوتوي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى څو د سجدې و آیات ته ورسېدی فاسجدوا لله واعبدوا پس له ویلو د دغه آیات رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سجده وکړه کفار چې د دغه آیاتو تر تاثیر لاندې راغلي وو د ټولو څخه بی اختیار سجده وسوه کفار د دغه آیاتو د عظمت او بلاغت تر تاثیر لاندې سوه حق او بلیغ کلام الله یې واورېدی نو د قریشو ټولو سردارانو او اهل مکه چې دلته حاضر وو ټولو سجده وکړه بله و ضعیفه سپنجری او بدبخت سړي چې هغه سجده ونه کړه فقط خاورې یې د مځکې څخه راپورته کړې پر سر یې واچولې یا یې په تندي پورې ومښلې ویل ما لره دغه بس او کافي دي مګر د قریشو سردارانو سجده وکړه هغه کار ځینې پیښ سو چې دوی د هغه د منع کولو دپاره په کلو کلو ډېر کوششونه کړي وه کم وخت چې قریش ولیده چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم خبرې دونه تاثیر لري چې حتی دوی هم د هغه تر تاثیر لاندې راغله او خبره تر دې ځایه ورسېده چې دوی هم سجده وکړه دا کار پر قریشو ډېر دروند سو تر اوسه دوی خلق منع کول چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د خبرو تر تاثیر لاندې نسی او اوس په خپله دوی سجده وکړه قریش ډېر غمجن و دا خبر په خلقو کې نشر سو چې قریشو د محمد صلی الله علیه و آله وسلم و خبرو ته یا د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د خبرو په واسطه سجده وکړه او د حبشه و مهاجر مسلمانانو ته دا خبر داسې ورسېدی چې قریش ټول و اسلام ته داخل سو سجده په اسلام بدل سو هغو کسانو چې دا خبر ومني چې رشتیا هم قریش و اسلام ته داخل سوي دي نو د دغه کال د شوال په میاشت کې بیرته د حبشې څخه و مکې مکرمې ته را رهي سوه ځکه دوی ویل قوم و ایمان راوړي او تر دې وروسته موږ ته آزار نه راکوي نو موږ ولې ژوند په هجرت کې او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه لرې تېروو ورونو تاسې پوهیږئ چې هجرت په خپله د عذابو او دردو د اقسامو څخه یو قسم درد او عذاب دی چې د دین په لار کې دغو مهاجرینو قبول کړی وو اسلامي هجرت د آزارو څخه تیښته او د راحت طلبول نه دي بلکې یو تکلیف په بل تکلیف سره بدلیږي تر څو چې د الله عز وجل د طرفه نصر او بری راځي او ته پوهیږې چې په هغه وخت کې مکه مکرمه هم دار الاسلام یا اسلامي ملک نه و چې یو څوک ووایي چې اصحاب کرامو څنګه دار الاسلام پرېښاوه او د خپلو ارواحو د ساتنې دپاره د کفر ملک ته ولاړه په هغه وخت کې مکه مکرمه او حبشه او نور ملکونه ټول سره یو شی او د کفر ملکونه وه او په دغه ملکو کې چې په هر یو کې د اصحاب کرامو د دین او دعوت دپاره اسانتیا وه هغه د دوی د استوګنې ډېر وړ او لائق و او دا چې څوک د یوه اسلامي ملک څخه و بل اسلامي ملک ته هجرت کوي په هغه کې درې حکمه دي د یوه اسلامي ملک څخه و بل اسلامي ملک ته